سپین خان را سره دا وخت ولاړ دی هغه هم ګورو چې سپین خان څه ویل غواړي په دغه وخت. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سپین خان بیخي د نوم ورک شو. زما نوم خو په ټوله دنیا کې چلیږي ستا د دې نه ورک شوی نه یم خبر او نور خو زما الحمدلله په ټوله دنیا کې زما یو نوم دی. دا راته ووایه که نه لږ ګپ شپ به درسره هم لګوم خو نن د سرې ګرمۍ ته وګوره د والدینو ته وګوره د استادانو ته وګوره سټوډنټانو ته وګوره هر چا خپل کارونه هر څه پرې ایښي دي راغلي دي او په دې مظاهره کې چې دی په دې احتجاجي مظاهره کې شرکت کړی دی. په څه نظر ګورئ او د حکومت ته په څه نظر ګورئ؟ ګوره لول خو ستاسو ډېره مننه ډېره مهرباني. لومړنۍ خبره خو دا ده چې ګوره تاسو ته ما وویل چې سلیما کولاو ده شاپینګ مال کولاو دي د دنیا چې څومره کاروباري مرکزونه دي غونډ کولاو دي صرف نه صرف سکولونه بند دي. نو په کار ده چې د هر څه بند وي نو موږ به د سکول ډیمانډ نه کوو. نو هر څه کولاو دي په کار ده چې د سکول هم کولاو شي ځکه نن پرونو کابل ورځ په استادانو ګرفتاریانو شوي نو که تاسو وګورئ په بهر ملکونو کې د استادانو ډېر قدر دی په پاکستان کې د استاد قدر نشته. نو که د چپړاسي نه والا او زویمه د وزیر اعظمه پورې نو دا د هدي استاد د لاسه دي. نو موږ خپل کوشش کوو انشاءالله تعالی او موږ ورسره شانه بشانه. یو تپوس کوم چې چونکې حکومت چې دی د هغوی مرضي ده هغوی اجازت نه ورکوي نو دا احتجاج چې دی دا د سکول د کولاوېدو سبب جوړېدی شي. بالکل که حکومت اجازت نه ورکوي خو چې د دې خلکو اتفاق شي که نه په پوره KPK کې خلک راوځي نو دا حکومت په مجبوره شي اجازت په ورکړي. دا راته ووایه چې موجوده حکومت ته په څه نظر ګورې؟ زه په څه نظر ګورم او دغه نظر ګورم چې 600 روپو وړو هغه یې 1400 ته ورسولو. ښه داسې که سونه زه تا ته ووایم په 50,000 روپیو تولو هغه 1,32,000 ته ورسېده. که داسې ډالر یې جواب خو د اسمان سره خبرې کوي نو لکه په څه نظر ورته وګورم؟ مکمل خفه مکمل زه یوازې نه یم خفه ټوله دنیا خفه ده. خیر ته به ډېر خفه کېږې. ګوره داسې نه ده کنه جي ما هغه عمران خان به چغې وهلې وایي زه چینج راولم تبدیلي راولم او بدلون راولم. داسې بدلون یې راوستو چې سکولونه پکې بند شو کرونا پکې راله آفتونه پکې رالل لکه په یو حکومت کې په 70 کالو کې چا دومره قرضه نه ده اخیستې لکه عمران خان چې په دې 2 کالو کې. ګوره سپین خان سینما کولاو ده مولونه کولاو دي دې نه علاوه غټ غټ مارکیټونه پلازې په مسجد وزیر خان کې بل ورځ فلم د ډرامې هغه شوټینګ کېدو هر څه کولاو دي. سکول ولې نه کولاوي؟ نو موږ خواریان په دې یو چې مطلب سکول د هر څه کولاو دی سکول بند دی خو دا خلک جاهلیت طرف ته بوځي د رڼا نه وباسي. په کار ده چې دا سکولونه پورې ته ورکولاو کړي او ډېر ماشومان پکې سیندونو ته ځي وړي ډېر ماشومان پکې ګیمونه کوي. اشته خو د ماشومانو نه هېرې شوي دي تو 1-2 نه جو 2 والا نه ورځي ځکه چې 6 میاشتې وشوې هر ماشوم په ګیم کې او په دغه چکرو کې دی. نو زه لکه حکومت ته دا ریکویسټ کوم چیف منسٹر ته ریکویسټ کوم چې مهرباني وکړي او په دې کې نوټیفیکیشن جاری کړي او 24 غنټو کې سرکاري سکولونه دي او که پرایویټ دي دا دې کولاو کړي. سپین خان مخکې به د احتجاج وکړو راوبوتې خلک به دې راغونډ کړو دا ولې د زړه زور دې ختم شوی؟ نه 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 ما په 12 اګست باندې هم یو درنه کړې وه خو تاسو ته تیاره ده تاسو ګورئ نو په 12 اګست باندې ما په ګراسي ګراونډ کې یو درنه ورکړې ده تقریبا هغې درنې سرنګ راوړو او بالکل یې راوړو انشاءالله راوړي به دا به موږ مجبوره وو. دا راته ووایه که نه سپین خان که چېرې اوس تاسو خو دا احتجاج وکړو که نه تاسو خو باقاعده راوتې د سکولونو لپاره چېرې سکولونه دې کولاو شي والدین خفه دي ماشومان پریشانه دي سکولونه سبقونه چې دي هغه تباه و برباد شول که د دې باوجود هم حکومت سکولونه نه کولوی بیا به مخې ته ستاسو لایعمل صحیح ګوره بیا خو لایعمل دا دی چې څومره سټوډنټان دي هغه به زه غونډ نه وباسم په ثابت KPK کې نو ته بیا ګوره چې په یو غنټه کې دا سکولونه کولاویږي که نه انشاءالله دا مې ورسره وعده شوه او انشاءالله. سم میسج ورکول غواړئ حکومتي وخت ته چې کولاوي کوي که نه بیا د سپین خان تاسو ته پته نشته؟ بالکل میسج ورکول غواړم که په دې احتجاج باندې ونه شوه نو انشاءالله تعالی چې بیا به زه راوځم په ثابت KPK کې به راوځو انشاءالله. دا لکه زمونږ بچي دي زمونږ سره احساس دی نو انشاءالله تعالی د دې بچو لپاره موږ راوځو انشاءالله او
په ګنټه دوو کې به ان شاء الله کار کیږي ان شاء الله ډیره مننه